نه بهر دا او دا اوس میډیسن مو دلی کوم جی جی دا ګور تاسو را وړې صحیح او ان شاء الله خیر وي ښا ټیک شو ډیر مهرباني ډیر مهرباني دا ورځ واسته ډیر شي بیا د پرسه تاسو راغلې نو ماته اجازه ته نو څنګه ته ماته مهرباني زما بختان دي سړي له هوش رالو جهانګیر ته بالغ روان ونه وقدار وقدار يا بالخط وقدار وقدار خباران خباران سبعي سنج زمان دا بس دا حالت ستا چا جو کرے شریبینی میو بدماش او آغا شرپی دا ٹکانی معلومات پکا دی شاہ بجان گیرہ خدا خان جی تر کمی پوری چه ما تا بابرک سر او دا خزانه نقشه نیمیلو شوی
چل لے بابرک لا بدر خان پنا اور کڑدا بدر خان یعنی زمون خکار دا بدر خان سره دی لا شی او دوانه ختم کای او د خزانی نقشه دی تر لاسه کای سوک دے دا حکومت دا بدر خان دا ترزوی جنگیر خان کاری دا مقدر ازی ایا بابا برک زمون پاو سیدو دی خوراشا دار لار شو بدر خان ته دا خبر ورکا استاد ترز به زمون په قبضه کې دی امون ته بابا برک پاوالکا اګه بابا برکی زنګ پاوالنکو نو د خپل د ترز زوینه با لا فینځي ولی چې زمانم شریپې دی خو يم بدماش لار شا چری نشکی دے نبادر خان لار شریپے چی سوائی اغا اومنا